بلبلان بچمن پریک دی که خبر شو بلبلان بچمن پریک دی که خبر شو چې ګلون نه خسته مخونه کومشته نن داسې سره کوم سره داسې یو شخصیت چې زړه کې د دې پبلک هم هر پروت دی هر وخت دی د علاقې د پاره د پاکلو نو دا په اسکو کې ویلکم کوم دې راغلی داخله مهم باره کې کوم داخله مهم کړي تعلیمي سرگرمیان شروع دي راځي چې عارف یوسف صاحب چې سنټر ایڈوائزر ممبرم دی دته د مبارک بادم ورکو د پی ٹی آئی ګرم سرگرم رکن دی متحرک دی زه دې ته دعوت ورکوم چې د دې داخله ممبرم کې خپل قیمتي خیالات او اظهار وکړي سر تاسو څه خیالات دي بسم الله الرحمن الرحیم اول نشم چې تاسو شکریا مال مبارک زه دې باندې ما چې تاسو دې چې کومه مهمه ده تھینک یو سر دا شاید دی متحرک خلق چې راځي وزٹ کوي زموږ سرپرستی کوي نو ان شاء الله زموږ ایجوکیشن میں مزید ترقی کوي او یقیناً ډیر مثبت تبدیلیاں راغلی زموږ ویڈیو لائک کوي زموږ چینل سبسکرائب کوي او ویڈیو شیئر کوي تاکہ تاسو ته نوی نوی زموږ ویڈیو ملاجیږي ان شاء الله یو نوی ویڈیو سره تھینک یو